ګورو دا ویډیو خو به تاسو کتلی وي په سوشل میډیا ډیره زیاته چلیږي په کم کې چې چوټا عمران ولاړ دی ورسره خوا کې دا بل کم کس چې ولاړ دی خلک لګېدلی دي د دیو ترمنځ چې لکه څه شوي دي هغه یې راغستې دي اوس د دیو ترمنځ شوي څه دي نو زه درته هغې باره کې خبره کوم داسې چل شوی دی په باجوړ کې چې کومه جلسه وه ورسره چوټا عمران دې خوا چې کوم د شیر افضل مروت ولاړ و نو دا چوټه عمران خوا ته یو کس ولاړ و هغې چې کم دی د هغې دا کم کپړي چې دي هغو سره څه لاس ټچ کړی دی هغې ځان پسې رخ کلی دي داسې یو حرکت شوی نه دی خو کوم خلکو چې دی هغه وله یو رنګ ورکړی دی غلط رنګ یې وله ورکړلی بل لګ د چوټا عمران کم قیصه خو لا پرېږدی خو بل طرف ته د شیر افضل مروت دی ویډیو طرف ته به هم راشو چې په دې کې کم شیر افضل مروت یو کس دی او هغې سره داسې کیسینګ ټایپ یو سټایل انداز یې ورسره کړی دی نو هغه هم خلکو په سوشل میډیا ډېر زیات شیر کړی دی او خلک وایي چې آیا د پی ټی آی پارټۍ کې روان څه دي او دا چل دی او دا د مختلف قسمه رنګونه وله خلک هغه ورکوي خو به هر حال کم قیصې چې دا خلک کوي داسې څه شته هم نه لکه چوټا عمران د کومه قیصه چې مشهوره کړې ده چې لکه داسې چل ورسره وشو دا خو دا خلک چې کوم دی د ایډیټنګ په ترو د یو سو بل څه په ذریعه باندې داسې قسمه چلونه کوي نو دغه لنډه شان ویډیو وه هغه هم تاسو سره شریک کوله امید لرم ویډیو مو خوښه شوې که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو لایک کوئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوئ د راشي نورو ویډیوګانو دپاره